ژوند او زده کړه. درنو ریدونکو سلامونه، ستاسو د روغتیا په هیله. لومړی به کمپیوټر روښانه کړم. ها دا دې ته هم روښانه شوې کمپیوټر، تا ته هم سلام. وعلیکم سلام. په نننۍ خپرونه کې څه لرو؟ نن دې څنګه بیړه ده؟ دا دې زه دې هم په تمه نه پرېږدم. تا او اوریدونکو ته به د لومړۍ برخې یوه لنډه برخه در واورم. په دې کې خیاطي ده، ریاضي ده، انګلیسي ده، سواد آموزي، قرآن شریف. دا خبرې خو د درس په هکله وي. هو کمپیوټره، دا د داسې نجلۍ خبرې وي چې د خپل کار له حق څخه یې په کار اخیستلو خپله سیمه کې کورس جوړ کړی او له دې لارې یې ځان او کورنۍ ته د عاید د لاسته راوړو زمینه برابره کړې ده. دا ښځه پیژنې؟ کومه؟ دا چې په خپل سکرین دې عکس راوست. ته صبر چې زه په ځیر وګورم. خو ام نه پیژندله. دا د نړۍ یوه تر ټولو شتمنه ښځه ده. کمپیوټره، نو دا به څومره پیسې لري؟ چې معلومات یې بشپړ شول درته وایم یې. سمه ده کمپیوټره، او دوهمه برخه کې هم دا لرو. دا کرتیگان دی، جمپر، بلوزونه، دا ماشومان کالی لرو، دا خوب کالی لرو، زاینه دا خوب لرو، دا ورکی ایوانان و زاینه لرو، چه طول دا لاس کارده. دا هغه مرمنده چې د کابل خار په خزینه باغ کې د خیاطۍ کارګا او دکان لري چې له همدې لارې عاید ترلاسه کوي. زه به هم د جامو ګنډلو د لومړني ماشین په اړه معلومات ولټوم. دا ماشین چیرې دی کمپیوټره؟ ته هم ټول معلومات یو ځای غواړې. صبر چې معلومات یې تکمیل شول بیا یې درته وایم. ښه خبره ده کمپیوټره، زه هم ستا په خوښه روان یم. د خپرونې پای کې هم د داسې ځوان کیسه لرو چې داسې شپې هم پرې راغلي چې اوړه یې کور کې نه وو. ټول انسانان، نر او ښځه، د خپل ژوند د اقتصادي اړتیاو د پوره کولو لپاره هڅه کوي چې د خپل توان په اندازه کار وکړي او له دې لارې د خپل ژوند اړتیاوې پوره کړي، لکه څرنګه چې د اسلام په صدر او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم ښځې په ځینو داسې سالمو مصروفیتونو بوختې وې چې له همدې لارې خپل ژوند پر مخ وړه. عواید یې درلود چې یوه له دغو مېرمنو حضرت بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها وه چې په هغه وخت کې په تجارت بوخته وه. زموږ همکارې سمیرا حلیمزی هم له داسې یوې مېرمنې سره مرکه کړې چې په خپله سیمه کې د نجونو لپاره کورس پرانیستی او له دې لارې ښه عاید لري. قدرمنو اوریدونکو، زه د کابل په ولایت کې د خواجه جم په سیمه کې یوه آموزشي کورس راغلی یم. نورې خبرې غواړم، د ننه وشم او له دوی سره وکړم. کولی شي کارخانګي دې راکړې؟ دا چې دا کورس چا جوړ کړی دی او څنګه جوړ کړی دی نور خبرې غواړم. د همدغه کورس له مسؤلې سره وکړم، دوی به خپل ځان راوپیژني او لږ به دغه کورس په اړه باندې راته ووایي. نوم مې مدینه شیرزاد ده، او دغه کورس هم په دغه سیمه کې جوړ کړی د نجونو لپاره. په دغه کورس کې تاسو کوم کوم مضامین تدریس کوئ د نجونو لپاره؟ په دې کې ریاضي ده، انګلیسي ده، سواد آموزي، قرآن شریف دری هم ده. تاسو ته کوم حد پورې تحصیلات کړي دي؟ دولسم مې خلاص کړی، پنځه نیم کاله مې مدرسه ویلی ده، خلاص کړی مې ده، کورسونه مې تعقیب کړي. څنګه مو دې کار ته پام شو چې دغه کار باید وکړي؟ ځکه مې دې کار ته پام شو ځکه چې ما دا کار ته د ماشومتوب نه مې ډېره علاقه درلوده، او کله چې ما اقتصادي ستونزه مې په کور کې پیدا کړه بیا ما دا فکر وکړ چې ولې دغه کار مې زده ده، دغه استعداد لرم، ولې یو کورس جوړ نه کړم. کله چې ما ولیده چې دلته یعنی په دې کلي کې مکتبونه رخصت شول د دې لپاره چې ښځو ته زه یو خدمت وکولی شم، دغه کورس مې واخیست هم دوی ته یو شی شي او هم زه خپل اقتصادي مشکلات حل کړم. کله چې وغوښتل د خپل د کار څخه استفاده وکړي کومه ستونزه وه درته کنه او که وڅره کم دی هغه حل کړله؟ کله ما دغه کورس جوړو مخکې له دې نه ما خپل ورور سره لږ لانجه وکړه ځکه چې هغه نه پرېښوده، ویلې چې دلته شرم ده چې ته په کلي کې کار وکړې، د کور نه وځې. ما ورته ویلې چې دغه اقتصادي ستونزه چې اوس لرو کولی شو چې په ګډه یې حل کړو، او ما خپل پلار ته هم ویلې چې ما ورور سره خبرې وکړي چې ما پرېږدي چې دغه سالم کار وکړم چې هم اقتصادي مشکل حل کړو او هم خلک ته خیر هم ورسېږي. کورس د جوړولو نه څومره وخت کېږي؟ د دې نه اووه یا شپږ میاشتې کېږي چې دغه هم جوړ کړی ده، مګر پیشرفت ډېر ده. څو نجونو ته تاسو دلته تدریس کوئ؟
مجموعاً شپیتا و یا نفر دی چې دلته درس وای او ټول کور انجونی دی دوی په مختلف تایمونو تنظیم کړی دی چې هم سهار دی هم ماسپښین دی چې موږ دلته فعالیت د اته نه تر څلورو بجو پورې لرو. تاسو د هر یوې شاګردې څخه څومره افغانۍ فیس اخلئ؟ د ټولو شاګردانو نه 200 فیس اخلئ. دا راته وایي چې دغه کور چې تاسو جوړ کړی دی دلته تاسو خپل کور هم دی که نه تنها د کورس دپاره هم نیولی په کرایه کې څنګه؟ نه، دا کورس هم په کرایه نیولی ځکه چې په کور کې نه کېږي. مشکلات راتله د هغې لپاره بیرون د کور نم دغه کور په کرایه ونیو او دلته کورس جوړ. د دې کورس څومره کرایه تاسو د دې کورس څښتن ته ورکوئ؟ 2500 مون کرایه ورکو. د دغه کور په پیدا کولو کې چا در سره مرسته وکړه او څنګه مو پیدا کړ؟ کله چې ما ولید په دغه خپله کوڅه کې نږدې د مونږ د کور مخ کې ده یو کور تشو، ما پلار ته ویل چې دې ته ورشه د دې د کور څښتن سره خبرې وکړه که دا مونږ ته کرایه ورکوي په 2500 دا به ونیس ورنه. بیا چې کله پلارجان خبرې وکړې دغه لکه موافقت شو او دغه کور په خوشحالۍ مونږ ته را. مخکې له دېنه چې تاسو ژوند څنګه و؟ مخکې له دې پلار هم ماش کم درلوده، کورنۍ غړم ډېر و. پلار مې نشو کولای چې دغه پوره کړي او کله کله په میاشت کې هم مونږ د کور کرایه نه ورکوو ځکه چې نه کېده، نه د کور بس کېده او نه هم د کرایه بس کېده چې مونږ ورکوو. اوس چې تاسو د خپل د کار ګټه اخیستې ده، دغه کورس هم جوړ کړی دی، د تاسو په ژوند کې څومره مثبت تغییرات راغلي دي؟ شکر الحمدلله، هم کرایه ورکوی شو او هم د خپل د کور مشکلات حلوی شو. په سودا اخیستلو کې ډېر زیات مرسته کوم ځکه چې که پلارجان نیم واخلي نیم زه اخلم، برابر شوي دواړه یو ځای دغه کور مخ ته وړی شو. هغه کسانو چې تاسو مخالفت کوله اوس دوی څه حس درته لري او څه درته وایي؟ هغه کسان چې ما سره مخالفت کوو په کور کې یا په کلی کې اوس ډېر هغوی هم خیس ماتره کوي ځکه چې اوس مې هم تشویقي او هم افتخار را باندې کوي او مخصوصا دا ګوري چې زه کور کایت لرم هغوی هم خوشحاله دي او حیث لري. څنګه ته پوه شوې چې ته هم د کار حق لري؟ دغه هیڅ خپل ته مې مخته شو چې خارج دي که په داخل دي ټول ښځې کوی شي سالم کار وکړي له دې لارې عاید ولري او ما هم دغه فکر وکړ چې زه هم کوی شم چې دغه سالم کار ولرمه او خپل فامیل ته یا هم عاید ولرمه او د دې لپاره مې کوشش وکړه چې دغه کار شروع کړم. قدرمن اوریدونکو، د یو شاګرد سره غواړم د دې کورس په اړه باندې خبرې وکړم. دلته د ما سره یو شاګرد ده، کیدای شي خپل نوم راته ووایي؟ زما نوم زهره ده، د دې کورس زده کوونکی. نو دلته تاسو کوم مضامین وایي؟ دلته موږ ریاضي، انګلیسي او داسې نور مضامین وایي. کله چې زموږ مکتب نه رخصت شول موږ په کور کې وایو چې دلته کورسونه نږدې نه و، موږ په فامیل کې اجازه نه وه چې لرې ځای ته لاړ شو، نو زموږ استاد دلته یو کور جوړ کړل دلته رسې درس. کمپیوټر د خبرونه پیل کې د ژمنه وکړه چې د نړۍ یو تر ټولو شتمنه خزر پیژنې. څنګه معلومات بشپړ کړ کنه؟ هو، دا خزه د فرانسې اوسیدونکې ده. دا خزه څومره پیسې لري؟ د دې خزه ټوله شتمني شاوخوا 4.8 میلیارد ډالر ده. او ای، دا څومره زیاتې پیسې لري. که زه مې د کلونو کلونو تنخواه هم حساب کړم بیا هم کمی دي. قدرمنو دوستانو، تاسې د داسې مېرمنې خبرې واورېدي چې خپل سیمه کې نجونو ته کورس پرانستی و او له دې لارې یې د خپل کور په مصارفو کې مرسته کوله. یوازې لوستي کسان نه دي چې کولی شي اقتصادي کار وکړي، بلکې داسې مېرمنې هم شته چې لیک لوست یې نه دی زده، خو بیا یې هم ځان ته د عاید د ترلاسه کولو لار برابره کړي. بیا هم زموږ همکارې له داسې مېرمنې سره خبرې کړي چې د کابل په خزینه باغ کې د خیاطۍ کارګاه او دوکان لري. مرکې ته به یې غوږ شو. قدرمن اوریدونکو، زه د کابل د خزینه باغ ته راغلی یم. ګورم چې دلته ځینې مېرمنې فعالیتونه هم کوي. دا چې کوم فعالیتونه کوي غواړم د دوی دوکان ته دننه شم او نور خبرې له دوی سره وکړم. اجازه ده؟ رازم به دینه نکنت. تاسو جوړی هستی؟ سلامت. شکر، سلامت و سه. خیر و خیرت. شکر، مننه. که داشتی تاسو خپل نوم را تاوایی یا دارا تاوی چی دلتا تاسو چه کارو بار کوایی؟ زمانم مریم ده، دلتا می یو دکان ده، یو شرکت لرم صنایع دستی. کارگاه می ده، زنانه کلی گندو، طول صنایع دستی ده چه هم دلتا منگا فروش دایی رسه و هم خارج دایی ورو. تاسو کم دول جامعه گنده یا؟ ډېر افغاني کالی ګنډو، دا کورتیګانې دي، جمپر، بلوزونه، د ماشومانو کالی لرو، د خوب کالی لرو، ځایونه د خوب لرو، دا د وړکي حیوانانو ځایونه لرو چې ټول د لاس کار ده پکې. څنګه مو دې ته پام شو چې تاسو د خپل د کار ګټه واخلئ؟ ما نو یو تصمیم ونیول چې په کور کې ناست وم، مال زه بیرون ووزم، باید بیرون کار وکړم. زما کور کې بل څوک نه و، زما ورونه ټول وړکي وو.
نو ما د خپل د حق نه استفاده وکړه په دې باندې راغلم دلته باغ زنانه دکان می چونی و بیا لاړم کورته مال وروره زخ پیسې نه لرم زه څه وکم رور می راته ویلې خیر یا 15000 روپۍ کور کیسته زه به درکم نور به زه درته پیدا کوم تر هغه د دکان واخله کله چې تاسو وغوښتل د خپل د کار دګټه واخلئ نو د کار په شروع کې تاسو د کومو ستونزو سره مخ شوئ کنه و کله چې زه ووتلم دا د همه زمین مې ټول وویلې همیشه به یې ورور ته به مې ویلې چې دا بیرون به وتل بیا به یې ویلې ته څنګه د خور پرېږدې چې دا لاړ شي بیرون کار وکړي دا ډېر شرم ده د کار په شروع کې تاسو د دغه ستونزو سره مخ وئ نو بیا دغه ستونزې تاسو څنګه حل کړلې او د ورور مثلا نورو ته څه ډول قناعت ورکړله ماما مې ډېرې پو سړی و و هغې ویلې نه زه ورپسې ولاړه یم ولې پرېږده چې ولاړ سي کار وکړي د هغې په مرسته باندې د ماما په مرسته باندې ورور مې راپسې داسې ولاړه لکه دوه ملګري غوندې و خپلوانو ته یم دا ویلې ویلې زه مې خور پرېږدم چې ولې دا کار ونی کړي پرېږده چې کار وکړي ورور مې همیشه ویلې ویلې دا د دې حق ده باید دا ساله مې یوه وظیفه ولري چې لاړ شي دا خپل د لاسه پیدا کړي دا د خپل ګټه یې وي ولې ما ته ودرېږي چې ته پیسې را په همدې شکل باندې ټولو خپلوانو ته یې قناعت ورکړه او خپلوان م په همدې باندې ومه ریختیا هم چې اوس هر یوه یې په ما باندې ویاړي دلته ګورمه مختلفې جامې دي ځینې کورتیانې دي او همدارنګه ګرد کمیسونه دي او دغه تاسو ټول پخپله ګنډئ که نه نور مېرمنې هم د تاسو سره کار کوي دا خامکونه یې په نورو ښځو باندې ګنډو چې هغه خامک دوزان دي بیا موږ راوړو دلته بیا موږ ماشین کاري موږ کوو ټوټه یې زه خپله اخلم دغه ګټه یې بیا دغه مېرمنو ته یې ورکوو مخکې له دې چې تاسو د خپل د کار څخه استفاده وکړئ او دلته کارګاه او خیاطي ولرئ د تاسو په ژوند کې څه ستونزې وې دونه ستونزې مې درلوده چې زما پلار شهید سو زما څوک نه درلوده ما شخصي پول نه درلوده شپه به مې تر دوه بجې تر درې بجو پورې ما به خیاطي کوه د خلکو کالي به مې ګنډل هغه ګټه به مې واخیستل په دې دوکان به مې مصرفوه د یو مور مې ده بیچاره همیشه مریضي دغې دوا به و د کور مصرف به و نه به پوره کېده تاسو یو کارګاه یو خیاطی دکان لري نو څومره د تاسو په ژوند کې مثبت تغییرات راغلي دي زه سل باره شکر باسم بلا شکر آرام هم دقل تا کار میکیگی شاگردان لرام فروش میکیگی نماشگاگان و تزام بیتا چه رازم دقل فروش هم دکور طول مصرف میوز پده که ذکر ها ورکام دکور خط ورکام ده یو خور مصرف میدن ورندار می چه یتیمان لری دقی مصرف ورکام سل باره شکر باسم نور نو مصرف میکرد کمپیوټر د خبرونه پیل کې دی ول چې د لومړنی ګنډلو یا خیاطۍ ماشين په اړه معلومات لټوم پیدا وکړل هو د کالو ګنډلو لومړنی ماشين په انګلستان کې جوړ شو نو دا هم راته وایي چې د چا لخوا او په کم کال کې اختراع شو د کالو ګنډلو لومړنی ماشين په 1990 میلادي کال د ټامس سنت لخوا اختراع شو مننه کمپیوټر اوس هم د کیسې د اوریدلو وار دی دا تاسو او دا هم کیسه د مونږ مه چې ولاده اوس ویدم کې د چاره شایم نو نس کلام ما ته مخ خلاص کړم مشکلات دغه مشکلات سره هم بیکار ده زمون بیکار استوري دغه لس کور کې څو کور نه کېم دوه لس نفر یو خو د سه ورځو کنه کور کې ډوډۍ وړنه ول کنه مور مې ته ویل څه ز وړ راوړ مزایرو نو څه قرض نه راکړ پیسې نه سره نسته لکه مایک اما غرض ز پکور کسی ورنه و مونږ به خټوري ول خړ ټول خفاز غریبی او د پیسې کې ډیر سخت دی و زه خل دا کار چې ما یې خای دا کار کوم پیسې خو تر نو بل چا مې واته زر په خرڅ کې دا شون پکې واسول جراب دسکاش خله دا نور شون دا اوس پک خرڅوم حد اقل او شکر دا وکیږي مثلا کله ته یار په دورز کار کوم ماته د ډوډۍ کېږي کډیر کار کوم خو غد ډیر شون نور به مې سکوت خدای له بیکارانه خزه هدا اقل کور خرج وزي باندې اتي یو نیم سلټو درز ګټو خوشاله يم شکر الحمدلله دا بس درنو ریدونکو تاسو په اوله برخه کې د داس انجلۍ خبري واوریدي چې د کار د حق څخه په ګټه اخیستنی په خپل سیمه کې د نجونو لپاره داسې کورس جوړ کړی و چې د درس په بدل کې لنجونو فیس اخیست ځان او کورنۍ ته یې د عاید د لاسته راوړلو زمینه برابره کړې وه او دوهمه برخه کې د داسې مېرمنې خبرې وې چې له کوره د باندې د خیاطي کارګاه او د جامو خرڅولو دوکان جوړ کړی و او له همدې لارې خپل او د کورنۍ ټول مصارف پوره کول
دا خبرونه زمون همکارې سمیره حلیمزی د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې لیکلو جوړ کړی و چې ما مزمل شاو تندوس تاسو ته وړاندې کړه. زمون دا او نور ټولې خوونیز خبرونه په تجلا ټکی اف انټرنیټي پانه کې هم لوستلې او اوریدل شي.